بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم زما عزتمندو مشرانو کشرانو پاکستانی رونو عزیزانو السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته. زبندی ناچیز حافظ عبدالهادی تاسو سره مخاطب یم. دا زمون علاقه ده کلی دی او مخامخ مونږ ته د کړلو علاقه ده. د هغې برچم نه زمونږ کلي ته د سیروزي جومات راغلی دی. په هغې کې مونږ سره یو ډیر بزرگ شخصیت حاجی محمد افضل لالا موجود دی. دو ته پخوانی تاریخ تقریبا ډیر یاد دی. نو ما وی چې دو سره به یو څو خبرې په دې حق وکړو. نو ستاسو نوم محمد افضل لالا دی که نه؟ جی نو پخوانی څه خبرې اترې مونږ ته وکړئ، څه تاریخ مونږ ته بیان کړئ. ستاسو عمر څو دی؟ عمر ستاسو څو دی؟ عمر اتیاو ته ونږدې 80 کاله. او دا هندوستان او پاکستان چې کوم وخت یو وجود دا به تاسو له یادي که نه؟ زما په خیال هندوستان پاکستان چې وکنه جی هغه کال من ته پیدا شي لږ اوچت وایې. پاکې کال ته پیدا شي. د کاغذ تاسو یاداشت نه مخکینی خبره ده. بمبئی ته به خلق مزدورۍ لته جیاو پخواني مشران چې کوم کنه مشران ټول او به بمبئی ته مزدورۍ کلاچه خود جوړه شله کنه جی. بمبئی ته بتله زمونږ د کلي دی جسول نه بتله جی رچمیرې نه تله جوز نه تله جی سیام ته بمبئی ته لکه او لکه دا بمبئی والا روډونه موډونه او د پاټکې ماټکې دا خو جوړې شوي وي. او د نور ملکونه چې تاسو یاد کړئ وي دې ته به خلق پیادل سفر به یې کوو. پیادل سفر او روډونه موډونه نو زموږ د علاقه کې نه موږ به تر دغې پورې تلو. زموږ مشران بیا موږ بټلو ته دغسې پیادل تلو که نه. بټلو پورې به خلق لاړه ولته نه بیا بس کې تله یا به ګاډي کې تله. هغه موږ د آلو نه ختلي وو. آلو نه 15 کم څلېښت روپۍ منې زه دغې ته موږ د پینډای نه ختلو که نه. جی حویلو ته لاړلو وې ډبی نه راځي. جی بیا موږ لاړلو د پینډای نه تیزرو کې وختو. د پیښور نه راغله تیزرو ګاډي. تیزرو جی دا دغه ریل ګاډي وو که بل څه؟ ریل ګاډي پینډای چکلالې اډې نه موږ وختو. جی جو هلته ناشنا وو ما ته اندر د پروړې سپلای وړي وي. جی پروړې سپلای پروړې هغه ډېرې مشهورې وي پخوا که نه؟ او وي هم هغه د پروړې سپلای نورې خو نه وي. موږ سره حضرت یوسف مولوي صاحب و، یو دوم یو زبیر نومې و. جی موږ پاڅېدلو جو هغه 3 ورځې په 3 ورځې موږ کراچۍ ته رسېدو. جی هغه چې پنجابیان راغله په سیټونو کېناستله. موږ جو دغسې ولاړ دلته یو ته ما سړی دا ګاډی به کله ځي؟ هغې د ګاډي خو روان دی. مې دا خو خمبې الوځي. خمبې نه الوځي تا ته وایي دا پاګل دی دله واپس به دي کړي سړی دا ګاډی مې ګاډی کوم ځای روان ګاډی خو ولاړ دی. دغسې تلو بیا کینټ کې لکه موږ په 3 ورځې به دا ګاډي رسېدله. کینټ سټېشن کې کوتلو. بیا زما د ماشو دی مولوي صاحب نوم یې دغه و اوس چې ما دا نوم واغېته ما دا نوم کار حضرت یوسف مولوي صاحب د مندرای. دا ستاسو د ماشوز دی؟ ماشوز هغه هم ډېر اوچه تعلیم و که نه؟ جی الله پاک قاري صاحب چې دی که نه جی دا هغه سعودي ته لېږلی و. تاسې موږ نه قاري وګوره سعودي والې وي. جی جی راغلی سعودي نه یو عربي. جی جی ده ته وایي چې ته لاړ شه. الله پاک دې هغو له هم زندګي ورکړي. الله پاک د استقامت نصیب کړي ټولو ته. هغو هم ډېر اوچت عظیم الشان د دین خدمت کوي خواجه اویس قاري صاحب ډېر. او مولانا حضرت یوسف صاحب چې تاسو کوم یاد کړه هغه هم ډېر د اوچتې پایې عالم و او لږ وخت مخکې مانسیره کې وفات شوی و. ماله یاد دي. الله پاک دې هغو هم وبخي. الله پاک دې د هغو درجات بلند کړي او داسې عالمان داسې هستیانې او ستاسو په شانې بزرګان بیا هغه دا دې خدای زموږ په سر باندې قایم او دایم ساتي. بیا هغه ولګېده
دغه شی هغه سپلای زما واخیستې ما ته یې ماشوز بیا راکړه هغې داسې تاو کړې دین به حکومت نور څه شی دغه کړي ما یې ټپ ټپه سپلای واخیستې بیا موږ لاړو نوي کراچۍ ته نو هلته نوي کراچۍ کې خوش ملک و هغه ته مې دا خو زمونږ د ملک شانتې ملک ته سړیا ادریال کې بار ته نه وم تللی بیا دغسې لکه سکاري چې که نه دا 3 ورځې 3 شپې موږ ډوډۍ هم نه وه خوړلې نه مې نری مې تیا دی نه دغه نو ماله شرم راته مې زه به دې خلکو کې څنګه کوم زه څه خبر وم چې دې کې پرده دی ریل کې که نه هغې کې خو دغه جدا دی ښه قجر لیټینګونه پکې لګېدلي هرې ډبای کې ولې زه نه اشنا وم او بیا موږ لاړو ما بیا دغه دا مزدوري وه دا به موږ کوله دغې کې کلاچۍ کې کلاچۍ د نېرې ځایونو د صدر ایوب وخت د صدر ایوب او حکومت د صدر ایوب مشرقي پاکستان مغربي پاکستان مشرقي بنګال لکه د پاکستان سره نو مشرقي بیا هغې ته وی مغربي بیا دې ته وی بیا 71 کې زه لکه هلته وم سن 71 کې جی سن 71 کې او 18 ورځې جنګ شوی و 65 کې زه لکه دلته وم کور وم ملک کې 65 کې 2 ګټه کړې وه او په 71 کې 2 لکه بیا 18 ورځې جنګ وشو بیا یخیا چې دی 8 بجې به اعلان کوي 8 بجې چې راغلی اعلان ونه شو سهار چې شو موږ شیرشاه کې شیرشاه کې جی شیرشاه کراچۍ کې دی که نه او شیرشاه کراچۍ کې موږ هلته لکه لیس کې کار کو جو سهار چې شو جو اعلان وشو جنگ بند شیخ مجیب ته دغه حواله شو بنګال او د بوټو ته دا پاکستان مغربي پاکستان ته حواله شو بیا جو دا جنګونه لکه بند شله بیا لکه جو امن امان شو او خو تنخواګانې ادانې د مشینري بې نه وه هغې ورسره دغه وي دا تغارو سره به دا بریانې مونږ کولې سهار اتونه واخله شپې 10 پورې به مونږ دغسې په دې لیڼو درېدلو دا د سیمټو دا بلډینګونه به چې دغه کېدل هغې ورسره مشینري نه وه او تاسو حاجي صاحب علم هم کړی دی علم نشته نه علم دا ما دغه دی دغې نه لکه دا عالمانان دا اوس چې ما تاسو ته خبرې وکړې که نه چې اواري نه د ایتالي سلام وخت چې ما تاسو ته وویل بیا دغسې نو دا ما ټول لکه د علم مې نه دی کړی دا د علماو نه مې لکه په زړه دي او حج عمره هم کړي دي که نه دي کړي عمره کړی دی حج نه دی شوی حج له خدای منظور دي آمین آمین ثم آمین ټول دی خدای بیا آمین کې حرمین شریفین زیارت دی الله پاک ټولو ته نصیب خدای دې موږ ته وښیي خو ډېر کار ما لکه دی دعوت کړ دی ما هلته په اشعارې مې لکه دا چاړاګان چې دغه ښیي نو ما عربي ته مې وویل مې چې دا خو د نبي سنت دي ګیره داسې په سترګو مې سترګې د الله استعمالی ژبه د الله استعمالی غوږونه د الله استعمالی په ژبې د ګوتو سره مې ورته وي بیا زه هغه په دې وچلي ښکل کړم ما ته بابا ته ښه وایي ما سره پښتون ناست و ما ته بابا پوه شه عربي او زه هغه ښکل کړم ما ته ډېر ښه وایي ګوره مې دا ګیره چې د نبي سنت دي ګیره چې د سنت مطابق ګیره پرېږدی بالکل جی او کشر کول ته جي ستاسو څه پیغام دی چې کشر کول له څه کول پکار دي کشر کول له دا کول دی چې د نبي د سنت د ګوره جامه چې ده که نه لباس کې نبي مونږ کلمه ویل ده زمونږ نبي مونږ لپاره هکې دودای کړی دی چې د دنیا نه چې هجرت کوی زما د امت مسالي نو امت چې دی د نبي لباس د نبي سنت چې دي دا د خدای موږ ته خسته ښکاره کړي د غیر لباس چې دی دا د خدای موږ ته بدې ښکاره کړي او خدای دې زموږ ایمان نه خطا شرافت استقامت دا د خدای د مشرانو ادب او احترام دا د خدای د ټولو نصیب دغه ګیره چې ده دا زما سوچه ده ما د ګیرې نږدې لاس نه دی وړی ډېرو ما ته دا ګیره وکړه تا به کور کې کار مې ما د کور کار نه ګیره به یې چرې دا د نبي دا زما سوچه ګیره ده قاري صاحب تبلیغ کې ستاسو څو وخت لګېدلی دی تبلیغ کې زمونږ 4 میاشتې لګېدل دي 2 چیلې لګېدل دي تبلیغ کې لکه مونږ تبلیغ ډېره خسته لار ده
ډېره ښه لار ده دغه لار پاتې ماشاءالله جی زما عزتمندو مشرانو دا و محمد افضل لالا امیر صاحب تاسو ته د دعوت و تبلیغ په نوم باندې یو څو خبرې وکړي او تاریخي خبرې وکړي ډېرې ښایسته خبرې وکړي او امید د الله پاک دې موږ له د عمل کولو توفیق راکړي الله نه امید دی چې دا خبرې به ستاسو انشاءالله خوښې وي او تاسو به تسلیم کړئ دا خبرې الله پاک دې موږ له په دې خبرو باندې د عمل کولو توفیق راکړي ټول آمین نور جي څه خبره ته راکوه ټول ته زموږ دغه دی جي چې موږ چا چې دا کلمه ویلي نو په دې کلمه موږ نه څه غواړي او د دې معنی مقصد نه ځان خبرول پکار دي د دې د لاندې زندګي تېرول پکار دي دا بل ته رسول پکار دي او د غیر مذهبه چې دي هغه زموږ په انتظار دي او هغوی موږ کم شی دی چې ستاسو د کوره ته نه دی دننه کړی دی وره یعنی د حاجي صاحب د امیر صاحب د خبرې مطلب دا دی چې چاله الله پاک دنیا ورکړې ده هغو له پکار ده چې دنیا نه وخت وباسي او د الله پاک په لارې کې وخت ولګي د خبرې مطلب دا دی او نور هم ځان سره تیار کړي نور هم ځان سره تیار کړي دعوت ورکړي هغوی له هم ځان سره د الله پاک په لارې کې بوځي الله پاک دې موږ ټولو له په دې خبرو باندې د عمل کولو توفیق آمین وما علينا إلا البلاغ السلام عليكم ورحمة الله